افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي ډیبرالاین زوایی په افغانستان کې د جګړې دوام د سولې پر وړاندې خنډ جوړ کړی دی. د میربن لاینز په وینا د سولې په هکله نړیواله درجه بندۍ کې افغانستان د دویم کال لپاره داسې هیواد شو چې کراري پکې کمه ده. میربن لاینز ملګرو ملتونو ته په خپل راپور کې ویلي چې د روان کال په اکتوبر او نومبر میاشتو کې د نخلیدونکو ماین چاودون له امله د ولسي وګړو په مرګ ژوبله کې د تیر کال همدې مودې پرتله 60% ډیروالی راغلی. بل لوري ملګرو ملتونو کې د جرمني ځانګړی استازی د سولې خبرو سره سم د طالبانو له لوري د جګړې دوام دغه په وینا د شرم وړ کار دی او جګړه باید کمه شي. آیا د افغان سولې بهیر پر وړاندې جګړه یو له خنډونو ده که یوازینی خنډ ده؟ آیا ملګري ملتونه د افغان سولې بهیر هغسې لوري ته کولی شي چې افغان ولس یې غواړي او ولې بیا بیا ولسي مرګ ژوبله؟ تودې خبرې خپرونې ته ښه راغلاست. زه فواد اکبرزی یم. د خپرونې مېلمانه دي د نړیوالو چارو شنونکی محبالله شریف، د سیاسي چارو شنونکی غفور احمد جاوید او د بشري حقونو د دفاع او څېړنې ډلې مشر عطاءالله عطا. درې واړو محترم مېلمنو ته ښه راغلاست وایم. ښاغلی شریف، بحث تاسو سره پیلوم. هغسې چې د افغانستان کې د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي یا د سرمنشي ځانګړي استازي وایي چې جګړه یا د تاوتریخوالي دوام د سولې بهیر پر وړاندې یو خنډ دی. فکر کوئ چې یوازینی خنډ دی که یو له خنډونو ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې خپلې نیکې هیلې او سلامونه درنو مېلمنو تاسو ته اکبرزی صاحب او ګران او غیرتي ولس ته وړاندې کوم. له شکه پرته چې جګړه یو خنډ دی، اما یوازینی خنډ نه دی. ځکه که چیرې په تمامه معنا باندې جګړه ودرېږي، خو جګړه هغه وخت ودرېږي چې اساسي نور هغه عوامل چې جګړه پرې روانه ده هغه له منځه ولاړ شي. مثلا تر اوسه پورې هغه د پردې تر شا جوړ جاړی چې د دولت او طالبانو تر منځ روان دی، زه فکر کوم وروستي هغه پل ته نه دی رسېدلی چې دواړه طرفونه په دې باندې سلا شوي وي چې نور د ټوپک په ځمکه کېږدي او د میز په سر د هغه خبرې وکړي چې بالاخره دوی د سولې له لارې هغه اهدافو ته ورسوي چې دوی خپل ځان ته ټاکلي وي. تر اوسه پورې جګړه د وسیلې په شکل کاریږي او دا یو خنډ دی او د بلاد تر منځ یې د سولې په ارتباط باندې د سولې اعتبار او وزن ته زیان رسولی دی. په نړیواله کچه یې د افغانانو د سولې نوعیت او سولې ته د تګ لار تر پوښتنې لاندې راوستې ده. هغه څوک چې دلته غواړي چې د افغانانو وینه نوره توی نشي، هغوی تر اوسه پورې ناهیلي دي او وایي چې لا هم جګړه روانه ده. که څه هم د دوستۍ او د سولې او د کرارۍ خبرې کیږي، خو تر اوسه پورې داسې څرک نه لګي چې د افغانانو د وینې تویېدو درجه دې پرې راکمه کړی شي. تر اوسه پورې جګړه روانه ده، هر لوري ته افغانان وژل کیږي او پرون په غزني کې هغه ویر لړل یې او غم لړل یې پیښه چې ماشومان یې قرباني واخیستل یوه ښه بېلګه ده چې تر اوسه پورې دا ملت قرباني ورکوي. د ملګرو ملتونو دا غږ فکر کوئ کوم تاثیر کوی شي د جګړې د اور په کمیدو یا سړېدو کې؟ اساسي مشکل دا دی زما په نظر باندې چې هغه مهم لوبغاړي چې په افغانستان کې په جګړه کې ښکیل دي، یا استخباراتي تسهیلات ورته برابروي، یا په یو ډول باندې مذهبي او یا نور رنګونه ورکوي، دغه ډلې یا دغه اطراف تر اوسه پورې داسې یو حالت ته نه دي تللي چې د ملګرو ملتونو دغه مسله چې د جګړې د درېدو په اساس باندې یا د جګړې د درېدو په ټکي باندې زیات فشار دی او په دې ارتباط باندې د دوی ونډه اساسي وبلی شي. تر څو چې دغه اساسي لوبغاړي د جګړې درېدلو ته رانه شي او د دوی اهداف تر یوې زیاتې کچې پورې پوره نه شي، زه فکر نه کوم چې ملګري ملتونه دې وکولی شي داسې څه دې په افغانستان کې راوړي چې هغې ته موږ د سولې معجزه ووایو. لاکن له شکه پرته اغېز یې ثابت دی او اغېز کولی شي، اما دا چې د پای ټکی ورته کیږدي، زه فکر کوم دا توان په ملګرو ملتونو کې نشته. انشاءالله بېرته راګرځم. ښاغلی جاوید، تاسو فکر کوئ رښتیا هم هغه مرحله لا نه ده پیل شوې د افغان سولې بهیر کې چې د ملګرو ملتونو دا غږ خبره بدله کړي، یعنی جګړه مطلق بنده کړي یا ډېره راکمه کړي؟ سلام تاسو ته په میز کې را سره درنو مېلمنو ته. متاسفانه د ملګرو ملتونو رول په وروستیو کې ډېر زیات تشریفاتي رول دی. هغسې چې ملتونه او هیوادونه له دوی څخه هیله کوي، تاسو وګورئ هیڅ نه وه. مثلا د اوربان په مسله کې یا نورو په مسلو کې دوی چې کله پرېکړه لیکونه صادر کړي یا نور مسایل، یعنی کوم احترام هغې ته نه دی شوی. بیا په ځانګړې توګه باندې امریکا هیڅکله هغوی ته احترام نه کوي، ځکه د هغوی ټوله بودیجه چې د امریکا ورکوي. او جګړه د اوسنۍ جګړه کې هغه اصلي لوبغاړی چې دی امریکا دی. تاسو وګورئ د عراق په جګړه کې د ملګرو ملتونو رول څه و، د سوریې څه و، یا مثلا په نورو جګړو کې د ملګرو ملتونو رول څه و. صحیح ده چې بشري مرستې به یې رسولي، سیاسي فعالیت به یې کړی، مثلا زمینه سازي
به کړي ولی و نتیجه تاسو وګورئ د فلسطین په جګړه کې لا تر اوسه ملګرو ملت کومه نتیجه ورکړي بل ملګری ملتونه خپل د انحصار حالت کې دي کومه تاسو د ملګرو ملتو په کار باندې باسو کو اساسي ولی د ملګرو ملتو د دغمره ډیرو هیوادونو چې لسګونه هیوادونه غړیتوب لري یوازې 15 غړي هیوادونه د امنیت شورا غړیتوب لري چې انګلستان فرانسا او مثلا چین او روسیا او امریکا او د نړۍ په ډیرو لوی مسایلو کې هم دوی دغه بحث کوي هم دوی پریکړه کوي زه فکر کوم په افغانستان کې د ملګرو ملتو رول په تیرو شلو کلو کې د جګړې په کمخ کې کوم خاص اغیز نه دی لرلی ته صحیح خبره ده طبیعي خبره ده چې مثلا د ملکي وګړو په مرګ ژوبله کې غږ اوچت کړی دی په نورو بشري مسایلو کې غږ اوچت کړی په بشري مرستو کې غږ اوچت کړی په سیاسي مسایلو کې غږ اوچت کړی او یو نو ملګری ملتونه په اوس وخت کې بعضې سیاسي پروسو ته د مشروعیت ورکړي په توګه باندې کولی شي چې غږ اوچت کړي ولې دا چې د جګړې په کمولو د جګړې د شدت په کمولو او هغسې مؤثر رول ولوبوي متاسفانه تر اوسه نه دی لوبولی یو مسله مخکې یاده شوه چې هغه پړاو ته لا رسېدلی نه وي یعنې نور عوامل د جګړې لا پاتې دي نه پړاو څه نور عوامل څه دي خو جګړه د هره ورځ افغان وژني د ملګرو ملتو رول څه دی نه خو حداقل لوبغاړي دواړه طرفونه مثلا د افغانستان حکومت که درې طرفونه وایي د افغانستان حکومت امریکا او طالبان د دوی دا خبرې داسې حالت ته وایي نه دي رسېدلي چې په نورو عواملو سره شوي یوازې جنګ پاتې مثلا سیاسي طرف مثلا د نظام په سر خبرې یا نور مسایل نه هغه څه چې مثلا مونږ وایي لوبغاړي بلو کنه په دې کې خو زیاتره اوس دا نه ده ګوره چې یوازې طالب او امریکا او مثلا افغان حکومت د دې جګړې لوبغاړي پاکستان تر ټولو قوي لوبغاړی دی ایران د دې جګړې تر شا دی نور هیوادونه د دې جګړې تر شا دي د به موږ وګورو د نشئی توکو مافیا د دې جګړې تر شا ده نړیوال تروریزم د دې جګړې تر شا ده یو شمېر هغه هیوادونه چې هغه دغه جګړه تمویلوي تروریزم تمویلوي هغه د ملګرو ملتو غړي هیوادونه دي د هغوی په وړاندې ملګرو ملتو څه کړي اوس ښکاره پاکستان تروریزم حمایه کوي ایران کوي په ایران مثلا په ټول پراکسی وار یا نبتی جګړې چې په منځني ختیځ کې دي ایران دغه تر شا ولاړ دی هغه حمایه کوي مثلا په جنوبی اسیا کې چې څومره تروریستي ګروپونه دي پاکستان هغه حمایه کوي پاکستان د ملګرو ملتو د غړي هیواد په توګه ملګرو ملتو هم نه شورا لا تر اوسه په دوی کوم اقتصادي بندیز لګولې یعنی که موږ هغه یو بیل بحث دی هغه کامل انداز یو بحث دی چې هغه مذاکرات دي هغه به بیا پیل کیږي هغه به بیا مثلا اوربن دلته که چیرته تاسو د په جګړو کمولو کې د ملګرو ملتو پر رول باس کوي متاسفانه ملګرو ملتو هغه رول چې باید لوبولې وي هغه رول تر لاسه کولای شو فکر کوي چې ډیر جدي جدي غوښتل چې یو څه بدل کړي مثلا جګړه را کم شي په افغانستان کې مطلق بند شي کوي شو دا کار زه فکر کوم چې په ملګرو ملتو کې چیرته الته دغه غړي هیوادونه چې دي خصوصا امنیت شورا هغه دغه سی یو وارننګ یا اختار مثلا پاکستان ته ورکړی چې نور تروریستي ګروپونه حمایه کوي یا ایران ته ورکړی یا یو شمیر بندیزونو لاره یا یو شمیر ډیپلوماټیکو فشارونو لاره زه فکر کوم یو لاسته راوړی حتما کولای شو له حتما یو څه لاسته راتلل ولی خو لا تر اوسه چې موږ ګورو ملګرو ملتو هغه سره روښانه دریز چې په دې برخه کې باید لړلې وي خاص نه لري بیرته راګرځم ښاغلی ته د جګړې اصلي قربانیان افغان ولس ته یوه تازه بېلګه پرون د غزنی پیښه وه چې له بده مرغه ماشومان پکې پناه شول فکر کوئ چې د ملګرو ملتونو دا غږ او د ولس غږ داسې یو کیدای شي چې یو تاثیر وکړي چې هلته لږ تر لږه که جګړه مطلق کمیږي نه راکمه شي ګرافي بسم الله الرحمن الرحیم مننه سلامونه احترامات تاسو درنو مېلمنو ته کار ده چې دا غږ مخکې راغلی وای او دومره نه وای ځنډېدلی چې زمونږ ورځ تر بله هغه تلفات ضرب کیږي او په تېره بیا دا جګړه په دې وروستیو کې د ماشومانو او د ښځو دپاره ډېره یو په ناورین باندې بدله شوې ده ملګري ملتونه یو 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 پلیټفارم دی چې په هغې کې ډیپلوماتان او په هغې کې نماینده او دا خلک پراشي او په بحثونو باندې بحث وکړي او نظر د تبادلې وکړي او پریکړه لیک صادر کړي خو فکر کوم د افغانستان دا جګړه اوس هغه نړیوال څخه زیاته منطقوي شوې ده که تاسو وګورئ په دې تېره اونۍ چې کوم پریکړه لیک صادر شو په ملل متحد کې د جرمني لخوا هغه د ال 15 په نوم باندې په هغه کې د منطقي هیوادونو یا مخالفت کړی او یا سپینه رایه کارولې ده نو له دې څخه دا جوته کیږي چې منطقي کې زمونږ هغه ډیپلوماتیک رول او هغه سیاسي رول او هغه اقتصادي رول د افغان دولت ضعیف دی
پکار دا وا چې بنګ په دې تیرو پینځو لسو کلونو کې نه تنها سیاسي لحاظ سره بلکې اقتصادي لحاظ سره هم دولت تاریخي کوي کړی وای تر څو دوی ته دا ثابته شوی چې په افغانستان کې چې کومه شخړه روانه ده دا زموږ اقتصاد باندې راسن منفي اغیزه کوي خو تر ټولو مهم سوال فکر کوم دا دی چې آیا که سوله رامنځته شي د سولې وروسته به آیا افغانستان د ټولو منطقې د ټولو هیوادونو دوست به وي که نه بیا به هم تربګني او دښمني به ورسره پالي صحیح او مخکې یادونه وشوه چې تاسې ویل چې دا غږ به ډېر پخوا پورته شوی وو یادونه وشوه چې دا غږ نمایشي دی یا تشریفاتي دی فکر کوئ چې داسې جدي دی که نه ګوره په ډیپلوماتیکو هلو ځلو کې دا غږ نه دی تشریفاتي نه دی خپل یو وزن لري او که تاسې وګورئ دې وروستیو پرمختګونو ته طالبان ولاړه هلته اسلام آباد ته ولاړه د هغوی څخه هم بیا هغوی د خارجه وزارت شي او اطلاعیه خپره کړه په هغې کې د هغوی خو بیا هم هغوی خپل رول خو دا داسې نه اظهاري هغوی دا ویي ته نه طالبان په دې کې ګرم نه دي دولت هم په دې کې ګرم دی نو او حتما دا یو غوښتنه ده د غړو هیوادونو څخه چې په تشدد کې په خشونت کې باید کمی راشي نور چې دا زموږ ډیپلوماتان څنګه پر مخ باندې وړي دا پر موږ باندې انحصار کوي بې اعتباره وګرځم ښاغلی شریف مخکې ښاغلی جاوید اشاره درلوده چې ګنې دا یو نمایشي تشریفاتي غوښتنه ده او بل دا چې پر ملګرو ملتونو د امریکا وی اغیز دی او خبره هلته ده چې امریکا څه غواړي هسې به کوي که څنګه په دې ارتباط باندې ما ته د مولانا محمد خان شیرانی صاحب خبر په یاد شوه هغه وایي د نړۍ دوه ډوله هیوادونه لري یو ډول هغه هیوادونه دي چې هغوی خپله مشري لري خپله پالیسي لري خپله ستراتیژي لري او خپلې ملي ګټې لري یو هغه هیوادونه دي چې د دغې نورو هیوادونو د خدمت لپاره کار کوي هغه ډېره یوه ښکلې جمله کاروي او زما ډېره په زړه لګېږي وایي زموږ سیمه یوه داسې سیمه ده وي دا خطې دي دا ممالک نه دي د موږ سیمه یوه داسې سیمه ده چې دلته ملا د فتوا دپاره په کرایه پیدا کیږي جنرال د جګړې دپاره په کرایه پیدا کیږي سیاسي فعال د سیاست کې د کرغیړنې لوبې دپاره په کرایه پیدا کیږي دلته یعنی هر طرف ته چې لاس واچوي دا درته په کرایه پیدا کیږي او ته استفاده کولی شي اصلي مشکل دا دی چې کله د ملګرو ملتونو ټوله مسئله تاسو راواخلئ زه ملګرو ملتونو ته د امریکې د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو د وزارت د یوه دفتر په سترګه باندې ګورم ځکه ملګري ملتونه چې څومره بودیجه لري د هغې زیاته برخه امریکایان ورکوي تاسو د ټرمپ خبرې د ملګرو ملتونو په ارتباط اورېدې تاسو باور په خدای وکړئ په ملګرو ملتونو باندې به رشخاند وویله داسې ملګري ملتونه چې ټرمپ رشخاند پرې وهي او ورته چې تاسو د خوراک ډوډۍ نه لرئ چې زه ډوډۍ در نه کړم نو خو دا خو بیا مشهوره قاعده ده چې څوک مصارف ورکوي نو هغه بابا هم وي هغه مالک هم وي بل مشکل دا دی چې دلته چې کوم هیوادونه ما دوه تقسیمه کړل یو تقسیم په هغې کې روسیا چین فرانسه انګلستان او دغه هیوادونه دي چې هغوی په اصطلاح د ویټو حق لري او دایمي غړي دي دوی خپله پالیسي لري هر مسئله چې تاسو وړاندې کوي چې د دغې د پنځو هیوادونو د یوه د ملي ګټو سره په تضاد کې وه هغه یې ویټو کولی شي نو فایده یې څه شی شوه خو بالاخره دغه ټول تقسیمات دوی ته ورد غاړه شول ته به یو د دوی سره باید پیوسته وي او یو د دوی په اصطلاح د نفوس په ساحه کې وي تر څو هغوی ستا نه دفاع وکړي کله چې ستا په سر باندې جنجال راځي او د همدوی ترمنځ راځي تر څو چې د دوی ترمنځ جوړ شوی نه وي ستا جوړجاړی د یوې روپۍ اهمیت نه لري ځکه د دوی زور دی په دې سیمه کې لوی مشکل دا دی چې کوم رقابتونه چې موږ په کورنۍ کچه لرو بیا یې په سیمه ییزه کچه لرو بیا یې په نړیواله کچه لرو ګورې همیش موږ تاسو وایو چې د افغانستان سولې دپاره دغه درې واړو هیوادونو کې جوړجاړی په کار دی چې کله جوړجاړی ونه شي موږ نشو کولی چې داسې یوې سولې ته ورسیږو چې هغه دې بالاخره د افغانستان مظلوم ولس د دغې غم لړلې ویر لړلې جګړې نه راوباسي د دغې نه هم نشي یستلی او غټ مشکل په دې کې زموږ خپل دی افغانان که هر رژیم راغلی تر دیننه پورې
دسی یو سیستم باندې دوی کار کوي لکه دته چې د نن ورځې اشار ور د غاړې د کمدا بوجي د تی وزای ور سوال ویر سوال نور دا غم ور سره نشته چې دا بوجي تاغیزی پورې رسول هدف نه دی بلکې دا به تر پایا پورې وړو خو کده بل چا په رژیم باندې هم لکېږي چې زما ولس پکې ژغورلی وي دغه فکر په موږ کې ډېر ضعیف دی او اکثره وخت په شعارونو ډېر غولېږو د زمانې په تحول باندې ډېر اوړو د هر چا ډول ته ډېر وګډېدلو د هر چا شعار مو بېدرکه زمزمه کړ خپل ولس مو په قرباني کوو بلاخره په وروستي پل کې چې نتیجه د هغه لمنې ته وغورځېده بیا موږ پکېمانه شو زه فکر کوم دغه شی په موږ کې تر اوسه شته هغسې سیاسي بصیرت هغسې سیاسي تجربه چې نور هیوادونه یې د خپل مسیر او د خپل ژوند او د ولس له تېر او راتلونکي نه اخلي موږ هغه نه اخلو دغه زموږ غټ مشکل دی که چیرې موږ ټوله مسله ملګرو ملتونو امریکایانو پاکستانیانو ایرانیانو سعودیانو روسانو چینایانو ته اچوو قسم په خدای دی موږ خپله کیلي د بل چا په کور کې ګورو اما تر هغه وخت پورې چې افغانان په خپل مابین کې جوړ نه وي یوه خوله نه وو او د سیمې لپاره یو افغان نه وو او په نړیواله کچه یو دریځ ونه لرو بیا به ویشلي وو جګړه به دوام خو لږ تر لږه د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو تجربه د بن کنفرانس ته وګورو داسې یو نوی سفر کې لږ تر لږه پرانیست هغه تجربه فکر کوئ چې عین نقش لوبوی شي اوس دې وخت کې د ملګرو ملتونو تجربه اکبرزی صاحب راشي چې بینانسیوان ته ولاړ شو د بینانسیوان له نجیب سره د بون ناستا د افغانستان سره د ملګرو ملتونو ټولې پروژې پردی پروژې دي یوازې د ملګرو ملتونو تر چتر لاندې عملی شولې د بنانسوان تحول یا د بنانسوان استازیتوب د ملګرو ملتونو په استازیتوب باندې په افغانستان کې موږ ته څه ګټه وکړه د نوی مې د سیزې جګړې پایل کړه د هغې نه وروسته د بون حل یا د بون ناستې که زموږ حل راوستی وای او حقیقي او داسې د خلکو د ولس حکومت یې په دې هېواد کې راوستلی وای چې نن جګړه درېدلې وای خو بیا جګړې ته ضرورت نه وه بلکې دغه ټول شیونه په قصدي ډول په داسې تقسیماتو باندې بنا شول چې هغه ناقص تقسیم وي او بیرون مخالف ولري کله چې د دغې هېوادونو اغراض او اهداف پوره کېږي نه یا خپل ستراتیژیکو اهدافو ته نه رسېږي هغه د بیرون کس نه کار اخلي او بیا دا هېواد پرې ورانوي دا اوس هم چې کوم مشکل وه تر اوسه پورې دغه ټول سیاسیون د افغانستان د حکومت سره او کده غو مخالف او کده غینه بیرون او کبه طرف او دا ټول په دی وخل او چې د بون په ناسته کې تر ټولو غټه اشتباه دا و چې طالبانو ته دعوت نه ورکړی شوی که طالبان له رژیم شړل شوی له حکومت او له واکه ایستل شوی طرف هم وای دی کې نه ول شوی وای تر څو د دوی استازیتوب ته وجود درلودای او دا غینه ورسته په لوی لاس باندې دوی نه وای پتنګ شوی نه وای مخالفت تر واستل شوی تر څو هغه چې پتنګ شونه په جنگ شو فکر کوي دعوت شوی نو ک پرې خودل شوی نو چې لاړ شي نه هغه وخت کې زمينه داسې و د امریکایانو کبر او غرور د ما په یاد دی د بوش هغه به چې یا زموږ سره اوسې یا تاسو ترهګر یې هغه په هغه وخت کې سوال د دې نه پیدا کېده چې د طالب نوم ته واخلي سوال د دې نه پیدا کېده چې هغه سره د جوړجاړي مسله راوسته شي مسله داسې و چې یا د واشنم یا بد زما سره وي ته یا ترهګر یا بد زما سره ودرېږي او د دې سره ودرېدل په داسې و مبهمه ستراتیژي باندې و چې حتی ډېر هیوادونو چې د امریکایانو ملاتړ وکړي په دې نه پوهېدل چې موږ کوم لوري ته بیایي ځکه امریکایان په غوسه دي او که څوک ورسره خبره یو دوه کې نو امکان لري چې په هغوی باندې ګزار وکړي زما تر اوسه پورې په یاد دي امریکایان دومره غوسه دي که هر لوري ته یې مخ واړو نو د ناګاساکي کیا او د هیروشیما مثال خای بیا شله به تاګر زما خغل تا مخکې تاسو خبره وکړه چې د ملګر ملتونو غږ خپل یو وزن لري خغل شریف ډیر په تفصیل سره وویل چې هغه سي ځای کې نه د څنګه توقع ته کی او اته د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یو دفتر سره شباهت ورک فکر کوم چې لختي هم څه ګوره په افغانستان کې د یوناما د یون او هغه د بن څخه راوخله رول شته دی او مثبت رول یې مدا کړی دی دای مستقل لکه فکر کوي چې نور هیوادونو مثلا امریکا روسیا د نړۍ نور زبرځواک هیوادونه افغانستان یو ډوکه هیواد دی منګه دا نشو مقایسه کولای د روس سره د چین سره د فرانس او انګلستان او امریکای سره هغه د دویمې نړیوالې جګړې ګټونکو هیوادونو او غي حتمان چې دا هډ کوارټر په نیویارک کې دی نو د امریکای د تسلط لاندې دی خو آیا واړه هیوادونه څنګه کولای شي چې په دې وخت کې ځان وساتي او هغه خپل اهداف حاصل کا هغه پر دې هیوادونو باندې منحصره ده د افغانستان غوندې ډېر زیات واړه هیوادونه دي نور چې هغوی خپلې داخلي او خارجي پالیسۍ داسې جوړې کړې دي چې دغه هیوادونو دلچسپي راجذب کړي موږ خو ګوره منطق هم مطلق نظر انداز کړې ده تاسو وګورئ د ولسمشر غني په دې تیرو اوو کلونو کې وروسته یو سفر به چېرته کړی
امداشان هند ته وګوره، امداشان چین ته وګوره، لکه موږ دا هیوادونه چې دا په هغه کې په یون کې په دې باندې خبره کیږي چې د هند ته څنګه دوی عضویت ورکړه، دا پراخ کړه، دا پنځه کم مستقل هیوادونه چې دي. نو دا ټول هغه چې موږ وګورو لکه پر موږ باندې دا منحصره ده چې موږ څنګه کولی شو دغه چینلونه د ملت په ګټه باندې، د هیواد په ګټه باندې استفاده کړو. خو یو ښه فرصت رامنځته شوی، که چرته یون نه وای، که دا نه وای، په کوم پلیټفارم باندې تا دومره هیوادونه را یو ځای تا لیدلی شو، کولی شو چې ورسره خبرې وکړي، خپل نظریات ورسره هغه کړي، یا دغه مطالعې چې دوی ترسره کړي، یا دغه کومه اپرچونیټي چې ستا سفیرانو ته درکړی ده چې ته په یو وخت باندې د پنځو هیوادونو یا د لسو هیوادونو یا له دې څخه زیاتو هیوادونو سره وګوري او د افغانستان په موضوع باندې تاسو ارزښت شته دا چې موږ استفاده نه کړي دا زموږ ستونزه ده. طبعاً ارزښت لري. بهتره ګرځم ښاغلی جاوید، ستاسو په نظر تجربه څنګه وه موږ ته د بن کنفرانس نه راواخله تر اوسه؟ تجربه خو مخکې ورته شریف صاحب اشاره وکړه، موږ د متاسفانه که نورو ته دغه وه الواوه متاسفانه موږ ته ظاهر شوې ده. اوس د بن کنفرانس کې دغه معیار چې تاسو چوکۍ په قومونو، تاسو چوکۍ په حزبونو وویشئ، هماغه معیار، هماغه سلسله تر اوسه روانه ده. دلته اوس هم مثلا لومړیتوب دې ته نه ورکول کېږي چې څوک څومره استعداد لري د یو وزارت لپاره، خو ولې لومړیتوب دې ته ورکول کېږي چې دا سړی د سیاسي رهبر ملاتړ لري که نه لري. تاسو وګورئ د اوسنۍ کابینه کې وګورئ، زه په ټولو بحث نه کوم، ډېر ښه خلک به هم پکې وي، ولې زه چې اوس راتلل ما له ځان سره فکر کوم، ویلې په افغانستان کې یو بدبختي دا شوې چې وزیر سیاسي سړی باید وي، ولې زه اوس دې نتیجې ته رسېدلی یم چې نه، وزیر باید یو تخنیکي سړی وي. سیاسي سړی وي په وزارت کې یو چاپلو ځان ته نیسي، هغه چې هر څه ښه مثبت معلومات ته ورکړه که منفي، ځکه دا خپله نه په پلان پوهېږي، نه په پروژه پوهېږي، نه په پروسه پوهېږي چې سیستم څه دی، دا باید څنګه عملي شي. یعنی د ملګرو ملتونو تجربه صحیح ده، موږ دا نه وایو چې دا یو ښه پلاټفارم دی، مثلا د نړیوال امن لپاره ښه پلاټفارم دی، په نړۍ کې د بشر حقوقو د تامین لپاره ښه پلاټفارم دی، د بیان د ازادۍ لپاره ښه پلاټفارم دی، مثلا د لویو جنګونو د مخنیوي لپاره ښه پلاټفارم دی، خو ولې ګټه ترینه یوازې هغه څو هیوادونه، واړه هیوادونه یې اصلا اخیستلی نه شي. ځکه امریکا راځي په لوی لاس په عراق بمبار شروع کوي، په بل ځای شروع کوي، ملګري ملتونه چپ دي، څه نه شي ویلی. نو وخت چې نه شي ویلی خو طبیعي خبره ده چې رول مثلا د شپې په سوریه ولي، په یمن بمبار شروع کوي، مثلا که منطقوي قدرتونه دي، همدا اوس ملګرو ملتونه د پاکستان په وړاندې څه کړي؟ هیڅ نه دي کړي. په ټوله سیمه کې تروریزم خپروي، د ټولې سیمې امنیت ګواښي. یعنې زموږ بحث دا دی چې دا صحیح ده، او دام زمانم وای کس کې نان میته او فرمان میته، امریکا ډوډۍ ورکوي مثلا که روسیه ده، یاد ده ولی هغه رول چې د افغانستان د سولې او د ثبات لپاره ادا کړی وی. بیا بل مهم بحث دا ده چې د ملګرو ملتو یوه دنده دا ده چې د دغسې ملتونو سره په ملت سازۍ د بنسټونو په جوړونه کې مرسته وکړي. تاسو وګورئ زموږ ټاکنې ورځ تر بلې داسې حالت ته ځي چې خلک ترې زړه تور کېږي. یعنی مونږ دلته په ټاکنو کې تاسو وګورئ د دوی هغه شتون ښکاره څو ور د دوی استازي ونیول شول چې په ټاکنو کې مداخله کوله، درغلي د یو کاندید په ګټه کوله. نو زه فکر کوم چې او دام زه تاییدوم چې مونږ هم خپل مسؤلیتونه ادا کړو. د مسلې د ښاغلي شریف هم اشاره ده، بالکل مونږ نه دي ادا کړي، مونږ ټولو مردی ته ناست یو چې مثلا تاسو د کرزي صاحب خبره اورېدله و چې یا باراز دوی چې ووځي مونږ به چرګان خورو، قندار کې خلکو ته قرار خپل خوبونه کوي. یو رهبر چاته وایي چې ته خوب کوه، خپل ځوان ته وایي جیک شه، خېټه پورې تیږې وتړه، کار وکړه. یو رهبر باید ووایي چې راځئ چې نور خپله کار وکړو. مسؤلیت مو څه دی په امنیت کې؟ یو لویه ستونزه چې متاسفانه مونږ درک نه کړله، زه د یو ځوان په توګه چې لږه مطالعه لرم، مونږ د افغانستان د جګړې دقیق تحلیل او ارزیابي ونه کړله. مونږ مثلا وایو چې نړیوال تروریزم، طالبان، غیر مسؤول وسلوال او نشه یي توکي او جرمی مافیا، اقتصادي مافیا، دا د افغانستان څلور هغه اساسي نامني ده، څلور شیان. نړیوال تروریزم دی چې القاعده ده او داعش دی او مثلا د مرکزی آسیا تروریستي ګروپونه دي، پاکستان دا د طالبان دي، درېیمه برخه چې دا د نشه یي توکو او نوره مثلا اقتصادي مافیا ده، څلورم غیر مسؤول وسلوال دي. ولې دا بیا مونږ کټګورایز نه کړل؟ لومړی تهدید کوم دی، دویم تهدید کوم دی، دریم تهدید کوم دی، څلورم بلم بیا دا کټګورایز نه کړل چې په کوم ولایت کې د کوم تهدید کچه لوړه ده، او هغې ته په هماغې پلان باندې مخته لاړ شو. تا هغه پلان چې د نشه یي توکو پر ضد د مبارزې لپاره کاروي، هغه د طالب او د نړیوال تروریزم په وړاندې نه شي کارولی. د نشه یي توکو پر ضد مثلا هلمند
مثلا فرا بدخشان یا هغه پلان چې ته د قیمتي ډبرو د مافیا لپاره غوښ خپل نام نه خبري خدای غیر مسول وسلواله په وړاندې ستاسو برنامه باید سوي مونږ په دې ونه توانی دلو چې دا کټګورایز کو او د ملي امنیت په چوکاټ کې مثلا فقر چې ده دا د نام نه یو لوی عمل ده بیکاری دا د نام نه یو لوی عمل ده مثلا امه په هوه هیوادنی مینا څنګه کولای شو هیوادنی مینا مونږ تشخیص کو دا یو لوی عمل ده ایدئولوژیکا جګړه مثلا تاسو ګورئ چې همداوس ننګرهار ته لاړ شئ مثلا په مختلفو ایدئولوژي مدرسې خلاصې دي مثلا کتابونه هلته چاپیږي یا سیډیانې توضیح کیږي یا ویډیوګانې جوړیږي مثلا تاسو ګورئ د افغانستان د نشه یي توکو د پروسس یوه سیمه ده هغه هلمند دی او په هلمند کې بهرامچی ولسوالۍ ده چې تر 90% پورې پوډر هلته پروسس کیږي او بیا د هغې نه 30% د پاکستان له لارې ځي 30% د ایران او 30% د مرکزي آسیا له لارې آیا مونږ ونه توانېدلو چې داسې یو برنامه جوړه کړو چې راځي دغه اساسي مرکز چې د نشه یي توکو چې ام جرمي ام مافیا تقویه کوي ام نامنی راولي ام طالبان او ام نړیوال تروریزم نو مونږ څنګه کولای شو دې ته یو برنامه ونیسو چې په ټول قوت داس له منځه یوسو متاسفانه زموږ مسؤلیتونه ډېر زیات وو لومړی مسؤلیتونه زموږ په اقتصادي برخه کې مونږ هیڅ ونه کړل دوهم مسؤلیت چې ډیر زیات وو هغه دا چې مونږ په اجتماعي برخه کې د ملت جوړونې په برخه کې د یو بل زغملو په برخه کې او هغه څه چې مخنه غواړي بیرته راګرس درنودونکو اوس هم دمک به هم خراب واسه میره بانیم مثلا تاسو وګورئ مونږ په شل کلو کې ونه توانېدو چې یو د رای ورکونې سیستم الکترونیکي کو معیاري کو کسان ورته وروزو تر څو زموږ انتخابات د میلیونونو ډالرو لګښت د دې ترڅنګ د بشري سرچینو د لګښت او د هر کال جنجالونو څخه راوباسو یعنی دغه باور مونږ رحمانستان نه شو کړلی زموږ ټاکنې ورځ تر بل باور بایلي زموږ جمهوریت او زموږ دیموکراسي په اساساتو سم کار نه شو په اساساتو کار ونه شو متاسفانه او دا زموږ مسؤلیت وو چې موږ د یو ښکارا او روښانه تګلارې سره په امنیتي اقتصادي ټولنیز سیاسي په دې ټولو کې موږ د نړیوالو سره یو ډایالوګ یو باسته کې وته وي ورته ویلې وي چې مثلا موږ په دې برخه کې څه غواړو او کدام هرڅه لکه دا اوس مثلا مونږ نړیوالو تور پریدو نو طبيعي خو او وسنی حکومت یو څه برخه کې کار وکي ولی هغه څه چې باید بریالي متاسفانه دوی ونه توانیدل چې هغه څه چې اهداف او هغه ترلا اشاره برتل اگرزم خغل شریف فکر کوي چې اختیام د افغانستان دروان جګړې لکه لګه د ورستي او شل کلو جګړې هغه اصلي د خيترو سنې د معلوم شوی او د چول لپاره سنې شي فکر کوي ګورې مشکل دا دی چې کله تاسو د جګړې په عواملو یا په اسبابو یا په اصلي اړخونو باندې غواړئ کیوز یو دغه ارزونه وکړي زه سیو مثال وایم کچېرې د جګړې عوامل په ګوته شول کوم نظام کوم شته تشکیل شته په افغانستان کې چې هغه افغاني وي د افغانانو د ګټو د پاره وي او د افغانستان د ژغورنې د پاره وي بدون د بهرني مالی تمویل نه د سیستم مهار کړی شي هیڅوک دا کار نشي کوي بل مشکل څه دی کله چې ته دغه عوامل مشخص کې او په دې عواملو کې ځنې داسې عوامل وي چې د دې باباګانو سره تړلي وي هغې ته به څوک وي چې خانه ته دا دندې ته لاس مه اچوه دا بل مشکل دی تسویچ په ځان بسایي نه اول په کار ده د دې په خوا کې ګورئ دا هر شی په یو په بل پورې تړلي دي ستاسې یو کس راپاڅېږي په دې خبر نه دی چې دغه کس ته چې زه ضرر رسوم دا د کوم هدف دپاره دی وروسته بیا په اقرار کې وی زه نه وم خبر چې دا څوک دی تر دې اندازې ویده ولس لرو تر دې اندازې پورې موږ قصدن دوی اغفال کړي دي دوی همیشه گمراه ساتو همیشه په غلطو معلوماتو باندې د اصلي هدف نه لري ساتو دا مسؤلیت زموږ وو دا مسؤلیت د هغه چا چې د دې هیواد پیسې په مصرف شوې او بل اخره د تعلیم او تحصیل وک او د دې هیواد لپاره به مخلص ثابت نشو دا هغه چا لپاره مخلص ثابت شو چې هغه دکټه کو هغه دلته وګمار بل غټ مشکل زموږ دا دی چې کله زموږ مشکل وي هغه هم کوشش کوي چې په بهرانيانو باندې واچو هر خبر چې پیښه شي که چرګ دی اوبام نه غلط را ټوب کړي د پاکستان واځه او چرګ ټوب کړي یعنی هر مسله با یا هر مسله چې کباران سم روانه شو وېدا د امریکای د متحده ایالاتو نیت د موږ د پاره خراب شوی د امریکای متحده ایالات خو بل اخره خدای نه دی چې موږ ته روزی راکړي اساسي مشکل د موږ څه دی موږ کوشش کوو چې قرار په کور کې پریوزو قرار په کور کې پریوزو چرګان او پهلوان وخوري نو دا چرګان او پهلوان خو څه زحمت غواړي
خدای وی وی لیس للانسان الا ما سعى هیڅ انسان ته د څه نشته چې پاغي په سیدای کوشش ونه کی نو مو کوشش نکوه غوړو د نړۍ خپل واقعي وادو غوړو د نړۍ مخکښ غوړو د نړۍ په لوی قوتونو باندې زموږ برم وچلیږي ز فکر کوم دا بیا هغه د دری مثال ته رزي چې خواب است او خیال است او محال است او جنون والله د لیوانتوب دی او لیوانتوب هم خالص لیوانتوب دی مو خپل کارخانګي یا خپل کورنۍ دنده نه تر سره کو اخلاص نه پکې لرو دغه خاورې ته ولی صادق نه یو ځکه نه یو صادق چې زما شخصي منفي خپل شخصي منفي ګټې مې ته سوال لاندې راځي که دغه ته زه صادق شم هیڅ مثال نه پیښیږي او دا د ټولو لپاره مثال کو داسې نه چې موږ تاسو په یوه ګله په سر لای کیږي مشکل بیا دا دی او سیستم ورغو چې هر څوک دغه سیستم ته راننوځي داسې نه وي چې فلانی وزیر صاحب راغی ستراتیژي جوړه کړه او دای چې ولاړه بل وزیر صاحب چې راغی دا ستراتیژي دیسته وغورځوله او د سر نه او د صفر نه یې بله ستراتیژي جوړه کړه په دې مشکل باندې په دغه شکل باندې زموږ مسله نه حل کیږي که هر سیستم یا هر شکل د نظام د هیواد لپاره غوره کوو د ولس په مشوره باندې غوره شي د الله تبارک وتعالی د دین سره سمون ولري او بالاخره د دغه هیواد د ګټو لپاره یو مسؤل سیستم وي هر څوک چې ورته رنوزي د ابتدا او د انتها تر وخته پورې به دی ولس او خدای ته مسؤل وي ولس باید د دنه بې کنټروله او بې سانسوره پوښتنې وکړی شي دی استجواب کړی شي د دنه بالاخره که چیرې مشکل پیښیږي عدلي او قضایي مراجع وي چې دی محاکمه شي صحیح آیا فکر کړی دا اوس چې کومې حدسې روان دي کشالۍ حل لپاره فکر کوئ چې د تېر نه یې زده کړې حالت کې روانې دي فکر کوئ تر زیاته بریده پورې چې زه ګورم داسې طرفونه راته نه په سترګو کیږي داسې نه وایم چې په مکمل ډول یې نفي کوم داسې مې هدف نه دی بیا واضح کوم خپله خبر چې ځینې داسې اهداف تر اوسه پورې تعقیبیږي چې هغه په تمامه معنا باندې د تېرې ناکامې تجربې تکرار دی او یا لږ تر لږه هغې ته ورورته دی زه داسې وایم راشئ چې د تېر نه نور سبق واخلو په دې خپلو نومونو او په شعارونو باندې افغانان نور توضیح نه کړو وی نه ویشو یو بل بلکې ونه جنګوو دوی ته غلط افکار او غلط ذهنیت ورنه کړو خپل ولس ته ووایي چې هر هغه څوک چې تاسې ته صادق وي دې خاورې ته صادق وي د هغه ملاتړ وکړئ ولو که ستاسې قوم نه وي ولو که ستاسې ژبه نه وي دا مهمه نه ده چې هغه د حتما پښتو ووایي بله ژبه دې ووایي د هیواد بچی دی یو زما زمامداری د پلاس کې واخلي خو د هیواد او د ولس ته د کار وکړي دغه مهم معیار دی که دغه زموږ معیار شو د دې بدبختۍ نه وتلی شو اما که دا معیار نه وي بیا مشکل کې صحیح ښاغلی عطا یو مسله چې د ملګرو ملتونو ځانګړې استازي چې په افغانستان کې ده د سرمنشي ځانګړې استازي دا مې یاده کړې چې ټول پاړ کې باید په دې اوسني بهیر کې وي د افغان ټولنې لګکی اکثریت ټول باید وي فکر کوي یوه حل لار کېدلی شي چې د ټولو غږ وي او داسې یوه سیاسي حل لار وي چې د تېر تکرار نه وي یعنی د تیر ترخی تجربه تکرار نه وي او د سوي چې یو سم اساس د اقل اوس نورو سکه خپل شي ګوره افغانستان کې کله چې د اقتدار د نیولو هغه هدف زمونږ بعضی مشرانو جنگي او جهادي مشرانو او یا د بل نظریه مشرانو اخستې ده هغه د دې لپاره نه ده چې ملت ته خدمت وکړي او د ملت د بحران څخه راوباسي بلکې د دې لپاره ده چې خپل اهداف پر مخ باندې ویسي کاغه اقتصادي ګټې دي کده د سیاسي ګټې دي که د نور هغه هوادونو سره افیلیشن دی په اصطلاح تر دې تیرو څلوېښتو پنځه څلوېښتو کلونو کې که موږ ګورو داسې مشران راغلي دي چې هغوی ملت او ملت ته خدمت په نظر کې نه دی نیولی نو په کار ته چې یو کمیسیون وټاکل شي وارزول شي چې د کمیسیون د راپورونه اکثره خپرېږي نه خو دا باید چې د پارلمان غړي مدني ټولنه میډیا ټول پکې شامل وي چې موږ څه غلطۍ کړې دي په تېر کې هغه پیشنهادات رامنځته شي که چېرته د لګکیو یا داسې چې یو ګروپ تحمیل شي او په افغانستان باندې دا دوامداره سوله نشي رامنځته کېدی په دې سره د سولې نه وروسته مهم موضوع دا ده چې څنګه موږ د لاسته راوړنې په شمول د سولې دا دوامدارې وساتو او ښه موضوع دا ده چې انکشاف او سوله دواړه سره وتړل شي او ټولې سیمې او ټول وګړي او هغوی ته ټولو ته دا زمینه مساعده شي چې په دولت کې ونډه واخلي او دې لپاره ډېر زیاته مهمه دا ده چې په اساسي قانون کې تغییرات راشي اساسي قانون زمونږ ولسوالیو ته ولایتونو ته ډېر کم اختیارات ورکړي دي هغه هم په پالیسیو کې دي په کار د اختیارات په لاندې سطح باندې انتقال شي په کار د بودیجه هم په لاندې سطح باندې انتقال شي چې خلک په کلي کې پلان وکړه کوم ضرورتونه دي هغه او د دې تر څنګ د یو بل دیوان هم رامنځته شي چې هغه
وګوري چې دا نوې قانوني اساسي چې زمنګ د اعاده صحیح تطبیقي کنه آیا ولسمشر د خپل اختیاراتو څخه درسته استفاده کوي کني کوي هغه باید دا موضوعات وڅېړي او نظر ورکړي. خاله جاوید هغه څه حالت او چې یو کلی ارزونه ته ضرورت ده، فکر کوي اوس یو وخت چې باید دا کار وشي. کلی ارزونه هغه وخت کېږي چې ته مخکې تاسو ویلې چې یو نسبي توافق ته ورسیږي او نسبي توافق دا ده چې ښه د کلي ارزونې لپاره زمینه سازي باید څه وي. اوس طالبان وایي چې زموږ نه بغیر بل ګروپ په افغانستان کې نشته دی، ولې بیا چې دغسې یو پیښه کېږي لکه د غزنی نو دوی بیا وایي چې دغه دی دا خو کار خو موږ نه دی کړی. کلي ارزونه هغه وخت کېږي چې شپږ میاشتې اوربند اعلان شي، د اوربند په دغه کې به موږ معلوم کړو. درې ورځې اوربند نه هر څوک مدیریت کولی شي، کم از کم شپږ میاشتې اوربند اعلان کوي. اول خو دا چې موږ وګورو چې هغه ګروپونه چې دلته دي آیا او طالبان چې دا ادعا کوي چې ټول زموږ په واک کې دي د دغه شپږ میاشتنی اوربند مدیریت کولی شي که نشي کولی. موږ ته به د جګړې د نورو د طالبانو نه بغیر د جګړې نور اړخونه هم دغه شي معلوم شي. بل په شپږ میاشتو کې به یو کلي ارزونه د ټولو مسایلو وکړو. یو بحث به دا وکړو چې ولې په څه جګړه د څه لپاره. اوس خو دا بحث روښانه دی چې جګړه د قدرت لپاره، ولې داسې یو میکانیزم باید رامنځته کړو چې له دې نه وروسته که واک ته رسیږو د هغې لپاره باید یو سوله ییزه طرحه وي، یو سوله ییزه لار وي. او که ملګري ملتونه وایي خو دا مسؤلیت بیرته بیا هم دوی ته ورګرځي چې داسې یو نظام چې هغې کې ټول شامل وي. نو تاسې ولې بون کې دا جوړ نه کړئ؟ تاسې ولې بون کې حکمتیار ته هم دعوت ورنه کړئ چې حکمتیار هم شل کاله ټوپک په اوږه کېښودلو په یو ځای او بل ځای کې ډزو ډوز کولو؟ خو دا کار خو بیا تاسې وکړئ که نه. بیا تاسو خو وایئ چې کلي نظامونه هغه دي چې جمهوریت یې ډیموکراسي او هر سړی کولی شي خپله رایه استفاده کړي او هر سړی کولی شي چې مثلا هغه د واک د قدرت د ټولو مسایلو نه برخمن شي. نو ته هغه وخت کې دې هدف ته رسیږي چې جګړه نه وي، ځکه اوس خو ستا انرژي ټوله په دې مصرفیږي. که حکومتي چارواکي ته وایي چې راځه د دغې برخې ارزونه وکړو چې د انکشافي پروژه کې ولې فساد شوی، هغه درته وایي ولاړه جګړه ده، هلته فساد ورکړل شو، هلته ټوپکوال پیسې واخیستې، هلته طالب پیسې واخیستې، که یو شرکت ته وایي. دا په هغې صورت کې کېږي چې موږ یو شپږ میاشتې اوربند ولرو، په دې کې د ټولو برخو ارزونه وکړو او د دې تر څنګ ډاډه شو چې کوم برخې زموږ زوب لري، کومې برخې زموږ قوت لري. ولې زموږ د ملګرو ملتونو نه هیله دا ده چې داسې پیغامونه ورنه کړي چې مثلا ټول همه شمول، اوس هم همه شمول دی، ټاکنې دي، هر سړی دې برخه واخلي، هغه د ولسوالۍ شورا دی، هغه که د ولایتي شورا ده، هغه که مثلا پارلمان دی، ولسي جرګه ده، هغه که د ریاست جمهوري ده. او که ستا ټوپک په اوږه وي، متاسفانه دا یو غلط پیغام دی چې هغه په جمهوریت لږ عقیدت لري، هغه هم د قدرت لپاره هم په ټاکنو کې ګډون کوي، هم بیا وایي که چېرته یې ونه منم زغره ته خیجم. یعنی موږ په دغه اساساتو باندې هغه وخت کار کولی شو، هغه وخت نتیجې ته رسیدلی شو چې په کل کې یو توافق ته ورسیږو. هغه دا چې وخت ته رسیږو د مشروع لارې، وخت ته رسیږو د ډیموکراتیک لارې، وخت ته رسیږو د جمهوریت له لارې، وخت ته رسیږو د خلکو د ارادې له لارې، وخت ته رسیږو ولې د خلکو د وینې تویونې له لارې نه. کله کله ماته ملګري وایي ته چې دا مخکنیو پاچایانو باندې، یا کله کله مثلا ته وایي چې دغه دی سردار داوود کله کله انتقاد دی، زه وایم دا ځکه د قدرت د غیر مشروع انتقال بنسټ یې کېښودلو چې باید نه وی ایښی. بیا مثلا د اووم دغه کودتا چې وه د خلکو پرچم، متاسفانه په دې هیواد کې یو ډیر بد بنسټ کېښودلو، هغه دا چې د وینې تویونې په اساس باندې د قدرت د انتقال دغه. او که اوس یو بل بنسټ تاسو بیا ږدئ د سردار داود نه، تر اوسه دا بدبختیانې خو ګورئ چې د قدرت د غیر مشروع انتقال لامل دی، دا باید وڅېړل شي، ځوانان باید وڅېړي. متاسفانه افغانان یو ځل بیا زه وایم ځوانه طبقه هم تاریخ د افسانې په شکل باندې موږ لولو، تاریخ د حقیقت په هغې کې نه ګورو، مثبت او منفي ټکي نه جدا کوو. اوس که بیا چیرته طالبانو ټوپک په اوږه ایښی او ته ورته قدرت انتقالوي، خو د هماغې پروسې دوام شو که نه؟ نه، هغې وخت کې ته دغه ټولو مسایلو ته رسېدی شي چې د قدرت انتقال په سوله ییز ډول وي، په ډیموکراتیک ډول وي، او دا بیا کولی شي چې په دې کې د ولس اراده وي. او په دې باندې باید موږ کلي توافق وکړو، تر څو چې دا کلي توافق ونه کړو موږ مسایل نه شو. ښاغلی شریف، فکر کوئ چې د ښې راتلونکي لپاره چې د تیر خلاف وي، چې تېره تجربه پکې تکرار نه وي،
اساسی دا کېدلی شي چې جنگ لږ تر لږه د شپږو میاشتو لپاره بند شي، اوربند وشي او ټول طرفونه سره کښېني او خپل راتلونکی په یو سم شکل د تېر خلاف په ښې راتلونکي او ځلیدونکي حالت لپاره سره وټاکي؟ یاره زه دا د شپږو میاشتو اوربند ډېر بد راباندې لګېږي. سره دې چې یعنی دی پیشنهاد وکړه، ځکه زه ویم دا ټول عمر زه د خپل ولس ته اوربند غواړم، زړه مې داسې پرې درد کړي، خو دا د درد او د واقعیت تر منځ بیا فرق وي. اساسی مسئله چې زه فکر کوم یو شي ته دوی اشاره وکړه، د افغانستان څلوېښت کلنې جګړې یوه نیکبختي موږ ته په نصیب کړه، اما دا چې اوس موږ ترې ګټه اخیستی شو که نه شو اخیستی، دا په موږ پورې ارتباط لري. په هر تنظیم، په هر فکر، په هر سمت، په هر جریان کې چې داسې کسان وو چې په هغوی افغانستان ګران وه، هغوی دې نتیجې ته ورسېدل چې افغانستان په ویشلي شکل باندې مخکې نه بول کېږي. دا د خدای فضل وه. له اسلام پالو را واخلی تر خطرناکو ورستو نورو چپیانو پورې چې هغوی بالکل ځینې شی نه مني، هغوی هم الحمدلله د خدای فضل دی په دې نتیجه ورسېدل چې نه په ویشلي شکل مسئله مخکې نه بول کېږي. زموږ دا اشتباه وه چې ځینې نور طرفونه هم نه منل. دغه د تحمل، دغه د خپله زمانې او د شرایطو د جبر او د اکراه په واسطه باندې په افغانانو کې دغه شی رامنځته شول، په بېطرف افغانانو کې هغه څوک چې په هر فکر وو لاکن یو درد یې درلود، یو احساس یې درلود، یو خپلواکي یې درلوده، هغوی اوس په دو نظر شوي دي چې نه، موږ باید افغانان وزغمو او یو داسې معیار رامنځته کړو چې د ټولو لپاره افغانستان ګډ کور وي. د هر فکر، د هر اندېښنې چښتن چې دی، اساسي مسئله به دا وي چې افغانستان به د هر څه نه مخکې وي. افغانستان باید وژغورلی شي او ولس ته په هیڅ شکل باندې د اور او د وینې او د جګړې او د بانو او د شعارونو مسئله به نه راانتقالوو. هر څه چې کوو د ملت په اراده به کوو، هر څه چې کوو د خدای پاک د دین سره به په تطابق کې کوو، چې د دینه بیرون وزو د سیستم بیا په دې ملک نه چلیږي، مشکل سره مخ کیږو. دا د خدای فضل دی. اوس په همدې خاطر باندې زه وایم چې دلته افغان حکومت او هلته طالبان دواړه باید په دې باندې فکر وکړي چې نور دغه ناکامې تجربې چې زموږ په ولس باندې تجربه شوې دا بیا په تکرار نه کړي. د حل لار دا ده چې هم د افغان حکومت او هم طالبان په هغه ټکیو باندې له یو بل سره سلا شي، که د ملګرو ملتونو ته چتر لاندې وي، که د نړیوالو په منځګړیتوب وي، که د نړیوالو ته فشار لاندې وي، بالاخره په هغه څه له یو بل سره یوه خوله شي چې هغه د افغانانو د رښتینې سوکالۍ او د نیکبختۍ دپاره وکارېږي. په دې کې ارزونه رامنځته شي، ما ملامت او سالم پکې معلوم شي، د راتلونکي لپاره داسې تګلاره برابره شي چې افغانان نور په دغې خونړیو تجربو بیا ونه وي. خو دلته یو مسله ده چې د ولس غوښتنو نه ظاهرا دواړه طرفونه د یو وسیلې په شکل استفاده کوي. اوس فکر کوو چې اصلا ټول ولس نه څنګه پوښتنه کېدلی شي چې د ټولو خبره راوغوښتل شي، هماغه فیصله شي د دواړو طرفونو، دا کار کېدلی شي او څنګه کېدلی شي؟ ډېر اسانه اکبر جی صاحب، که چیرې ولس ته بهانې جوړې نه شي، شعارونه ورنه کړی شي او د پرون د زرنج په شکل باندې واړه ماشومان په ویر ونړول شي، زه فکر کوم که دا ولس ته داسې وخت ورکړی شي چې ای ولسه څوک غواړی او په کوم سیستم یې غواړی، په دې ولس کې داسې قحط الرجال نه دی رامنځته شوی. دا ولس دومره چې بې وزله دی، کالی یې شکېدلي او په ډوډۍ باندې نه دی مړ، دومره بې غیرت او بې فهمه او بې درکه نه دی الحمدلله چې د دغې خبرې د کولو توان ونه لري. دا لري، اما چې په اخلاص باندې دوی ته ور وسپارو، چې که هر چا باندې دوی لاس کېښو، په هر سیستم یې چې غوره که ورسره ودرېږو، په همغې کې ورته خدمت کوو، که چیرې دغه اراده په موږ کې پیدا شي، دغه زمامداران چې د زمانې تحول را پیدا کړي دي، نه د افغانستان مینې او د حقیقي سیاسي تجربې، دوی بالاخره دغې فرمول ته آماده شي وی منی، زه فکر کوم په یوه ورځ باندې هم جوړجاړي ته. آیا فکر کوئ د ګاونډیو هیوادونو د سیمې او نړۍ هیوادونو مداخلې به دې کار ته زمینه برابر کړي، یا خنډ به شي هغه مداخلې؟ که چیرې موږ د هغوی د مداخلو او د هغوی د نیت پام ساتو، نو بیا افغانستان هیر کوي، بیا ولس هیر کوي، ځکه بیا خو نو د دوی خدمت باید وکړو. زما مخکې ووایي چې که چیرته یوه خوله نه شو او رښتیا سپېڅلي افغانان نه شو او بې طرفه نه شو او یوازې د دې ملت او د دې افغانستان په مینه باندې خپل هیواد او خپل ولس جوړ نه کړو، او سیستم ورته جوړ نه کړو، نظام ورته جوړ نه کړو، په شخص پورې مربوط نه کړو، بلکې داسې یو سیستم رامنځته کړو چې هر شخص پکې راشي، کار کې وکړي، کله چې وزي سیستم وجود ولري، بل غلط سنت عملي نه کړو چې د نورو وینو تویدو لپاره زمینه برابره کړي، افغانانو ته به خدمت کړي. ښاغلی، ته فکر کوئ چې وخت ده یا داسې زمینه برابرېدای شي چې د ټول ولس نه غوښتنه وشي، ولس چې څه غواړي هماسې وشي؟ ګوره، ځکه قرباني ولس دی. یو مهمه موضوع چې موږ باید ذکر یې وکړو هغه دا ده چې
سرتاسری سوله په یو وخت کې لکه اوربان په ټول افغانستان کې طویل المدت اوربان دا امکان نه لري. مونږ ګورو ډیر قوي نظامو سختن هیوادونه چې دي لکه هند واخله، حتی د ایران غوندې داسې یو سخت دریزه رژیم یا نور هیوادونه چې بلګې ډېرې زیاتې دي، هیڅ وخت پکې داسې سرتاسري اوربان یا سوله نه ده شوی. او زمونږ خو تاریخ دا دی چې هر وخت به په اطراف کې یو نه یو وسلوال قیام به موجود و. مهمه خبره دغه ده چې مونږ خپل توقعات په حقایقو باندې راوګرځو او نظام قوي کړو. په نظام کې باید حسابدهي موجوده وي، د یو رهبر کړنې باید وڅېړل شي. زه پوهیږم چې کله ما سره دا یاره ده چې کله مونږ سولې ته ځو حتما به یو نه یو خوانه دا یو شک پکې راځي چې تیر په هیر تیر باید په هیر نه شي، حسابدهي باید موجوده وي، انتقالي عدالت باید تطبیق شي، او په هغه سیمو کې چې د دولت تر کنټرول لاندې راځي په هغې کې حداقل باید خلکو ته انصاف ورکړل شي، او انصاف سره سره انکشافي کارونه باید رامنځته شي. نو په هغه صورت کې د ملت غوښتنه هم دا ده چې دوی ته کار روزګار پیدا شي، دوی په سوله ییز محیط کې ژوند وکړي. خو دا به سرتاسري نه وي، دا توقعات به زمونږ ډېر زیات په اصطلاح ایډیالیسټیک وي چې مونږ وویل چې په ټول افغانستان کې بیا په داسې سیمه کې مونږ اوسو چې زمونږ ګاونډي هیوادونه په خپل هیواد کې اقلیتونو ته دا حق نه ورکوي، په خپل هیواد کې هغوی ډیموکراتیکې ادارې نه لري، هغوی د یو خانه یا د بل خانه یا د بلې ادارې څخه د تر نفوذ لاندې. که مونږ وګورو ایران ډیموکراتیک هیواد نه دی، پاکستان نه دی، چین نه دی، مرکزی اسیا دا ډیموکراتیک هیوادونه نه دي. په انډیا کې هم ډیموکراسي تر هغه حده پورې نه ده چې دوی د خارجه پالیسۍ په هغه محور کې واچي او افغانستان ته او نورو هیوادونو ته هغه کا ډېره مننه. ښاغلی جاوید، فکر کوئ هغه څه چې د روانې جګړې اصلي قربانیان ولس ته حق دې چې پوښتنه ترې وشي او دا زمینه ورته برابرېدلی شي چې هر څه چې دوی یې پرېکړه وکړه هماغسې وشي؟ بلکل. ګورې کله چې ته د ولس نه پوښتنه نه کوې واکمني په چا کوې؟ خو ته خو واکمني په ولس کوې که نه؟ ولس تا ته رایه درکړې، ولس تا ته مشروعیت درکړی دی. نو کله چې ته د ولس نه پوښتنه ونه کوې ته واکمني په چا کوې؟ ګورې اساسي بحث همدا ده چې مونږ متاسفانه د ولس د غوښتنو په اساس برخوردونه نه دي کړي زموږ حکومتونو. وګورئ همدا اوس ولې د کلي او د ښار ترمنځ یو د تړون نشته دی؟ ولې نشته دی؟ یو حساسیت دی. ولې د پوهنتون او مدرسې ترمنځ حساسیت دی؟ تر څو چې تا حساسیتونه ګورئ، دا خبره به څومره دقیقه وي یا به څومره ځای د یو هندي لیکوال په دغه راخلمه چې وایي یو وخت چې کله وکتل شو چې د کابل پوهنتون او د کابل په څو کیلومترۍ کې د میدان وردګو د یو بزګر ترمنځ کوم تفاوت د ژوند و، وایي زه پوه شوم چې دا وطن شاید خرابه شي. ګورئ دا تفاوتونه وطن خرابوي. همدا اوس یو سړی په درې لاند کروزر زرۍ کې ګرځېږي، ولې یو څوک دی کراچۍ په سر باندې کراچۍ هم ورته نه پرېږدي، هغه هم په ډنډه ورته وایي. تفاوتونه واټنونه دا چې دی دا ژوند خرابوي، دا ولس ملتونه تباه کوي. بیا په داسې یو حالت کې چې د یو خوانه جګړه اخلي، د بل خوانه غربت اخلي، د بل خوانه مثلا د سړک غاړې مین اخلي، د بل خوانه کرونا اخلي، د بل خوانه مثلا چارواکې ګوري. کله چې ولس ته مراجعه وشوله طبیعي خبره ده چې ستونزه حل ده، خو که ولس ته مراجعه ونه شوله ستونزه لا زیاتېږي. تاسې وګورئ په 2002 نه تر 2009 2008 پورې دا جګړه خو په دومره شدت کې نه وه، په ډېرو ولایتونو کې نه وه. ولې جګړې شدت واخیستلو؟ یو ډېر مهم اصل، پرون ما د یوې راډیو راپور اورېدلو د ننګرهار په بټي کوټ ولسوالۍ کې کوچان میشتي جومات نه لري، مکتب نه لري. یو هلک چې نوی زلمی شوی شریف صاحب ورته وایي چې ستاسو پاچا څوک دی؟ وایي زموږ پاچا خو چې دی زموږ پلانکی حاجي صاحب دی. وایي نه رئیس جمهور. وایي زه نه پېژنم. ننګرهار بټي کوټ کې په دومره پراخ تبلیغ د بادغیس یوه مېرمن لګیا ده، وایي چې زما د طلاق څلور کاله کېږي، دعوه روانه ده، په څلور ولسوالیو کې قاضي او څارنوال نشته. دا واټن چې دی دا ملت نابودیي، نظام نابودیي. ګوري
دا وطنونه باید راکم کو سهولتونه وړاندي کو ولس باید حقیقتونه وویو ولس باید رښتیا وویو ولس ته باید عدل راولو صحیح آیا باور شته چې ولس ته مراجعه وشي دواړه طرفونه ځکه حل لار خو دا ده نه چې ولس ته مراجعه ونه کړي خو دوی به مړه کېږي هر هغه چا چې ولس ته مراجعه ونه کړه په ولس باور ونه کړي ولس ته یې بې احترامي وکړله هغه واکمنان ورک شوي دي هر هغه چا چې د ولس باور واخیست او بل دا یو سنتي ټولنه ده دا یو اسلامي ټولنه ده په دې کې د ولس دعا د ولس ملاتړ دا ډیر زیات مهم دی تاسو وګورئ په کومو سیمو کې چې ولسي تړونونه دي د هغوی امنیت ولې ښه دی تاسو وګورئ خوست یو ښه مثال دی په خوست کې ډېرې لرې ولسوالۍ کې هلته ولسي تړونونه دي تاسو پوهیږئ کونړ ولې دغومره دغه شولو او بل راځي یو بل بحث وکړو دغه نظام چا په خپو ودروله خو ولس دی هره ورځ د ولس بچیان دي اردو پولیس امنیتي ملي کې قرباني ورکوي ول نظام ساتلی دغه محلي پولیسو په کونړ کې امنیتي وضعیت بیخي تغیر کړي خو ولس تغیر کړي ګورئ ولس ته مراجعه په ولس باور کول ځکه د همدغه ولس باندې ته واکمني کوي موږ نتیجې ته او یو شی ډیر مهم دی ولس سره باید دروغ ونه وایو ولسه باید حقیقت وایو هغه طالب دی هغه افغانستان د افغان حکومت دی ولسه باید حقیقت ولسه د ښکارا وای چې زه په ډیر بد اقتصادي وضعیت کې ما زه نشم کولای تاسو کاری فرصت برابر کما ول راځي په ګډه بدای ولی خو کول زی یوال ته زی قاضي ته ودری کې د عادي قاضي لپاره واغې سبا درې مې ششپګ مې شزغلې او به برته هغه موضوع نه حلې خو هغه طبيعي خبره چې واټن یې جوړه ډیرمنه خبره شریف لطفاً په یو دقیقه کې راته وای چې د دوه طرفونو لکتر لګه افغان دواړه طرفونه حکومت او طالبان دوی د ریزو ته چې ګورو آی توقع تشته چې ولسته به مراجعه وکړي هغه شته چې اساسي حل لار ده همدا ده دین پرته بل اکبر زه صاحب دواړه طرفونه د ریسته چې زه ګورم دواړه طرفونه تر اوسه پورې په سیاسي جوړجاړي کې د برلاسي توب او غټي او غښنې برخې د ترلاسه کولو په خاطر باندې د مختلفو تکتیکونو نه کار اخلي زه د سوایم چې دغه تکتیکونو نه مسله خلاصه شوی وای او مخامخ ناست وای چې کوم شي چې ته ښه کولای شي هغه ته مخکې بوزه دي ولسته کوم شی چې زه کولای شم بزه مخکې بوزم او بیا ولسته پرېږدي چې انتخاب د هر چا تر منځ کوي خو مسئله په دې شکل نه پرېښول کېږي که چیرې موږ وایو چې د ولسته باید عدالت ورکړی شي د عدالت په چا ورکوئ آیا دا په خپله یوازې یو خیالي فکر نه دی د عدالت په چا تنفیذوي ستا په دې کابل ښار کې سیمټي دیوالونه ایسته کیږي او ډایرکت مصالح کسان راوځي ویده چې پیغام کې نه یم چې په پایتخت کې زموږ د حال وینو په بیرون کې ډېر مشکل ډېره مننه سلامت سید نړیوال چارو شونکو محب الله شریف د سیاسي چارو شونکو غفور احمد جاوید او د بشري حقوقو د دفاع څیرندل مشره تاولاته له تاسو ډېره مننه له تاسو لیدونکو منندوی تر بل خیر